السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو کتونکو تاسو ته په پښتو نالج فیکٹری چینل کې هرکلی وایم وګو کتونکو د نن په ویډیو کې به زه تاسو ته وایم چې ایس پی طاهر داوڑ څوک وو وګو کتونکو ایس پی طاهر داوڑ تقریبا 23 کاله د پولیس په محکمه کې خپل خدمات انجام کړی دي طاهر خان داوڑ د پولیس په محکمه کې ای ایس آئی برتی شوی وو او بیا وروسته د خپلو خوددارو صلاحیتونو له وجې د ایس پی عہدې ته ورسېدو طاهر داوڑ په 4 دسمبر 1968 باندې د شمالی وزیرستان په یو کلی خدی کې پیدا شوی وو په 1982 کې دوی میٹرک کړی وو او بیا وروسته یې په 1989 کې په پښتو ادب کې ایم اے کړې وه طاهر داوڑ په پولیس فورس کې د ای ایس آئی په حیث شامل شو په 1998 کې د ټاون بنو ایس ایچ او په 2002 کې سب انسپکټر او په 2007 کې د انسپکټر عہدې ته د دوی ترقی وشوه دوی ته د قادی اعظم پولیس ایوارډ هم ورکړی شوی وو دوی د 2009 نه 2012 پورې په ایف آئی اے کې د اسسټنټ ډایرکټر په حیث هم کار کړی وو په 2014 کې ڈی ایس پی کرائمس پشاور ترکل او ڈی ایس پی په کیراباد پاتې شوی وو طاهر داوڑ په 2003 کې د اقوام متحده په امن مشن کې په مراکش او په 2005 کې په سوډان کې هم پاتې شوی وو وګو کتونکو د دوی د مرګرو پولیس افسرانو وینا ده چې طاهر داوڑ یو پرشناس افسر سره سره یو با اخلاقه انسان هم وو طاهر داوڑ با په ادبی ټولنو کې هم حصہ اخیستا او په پښتو ژبه کې به شاعری هم کوله طاهر خان داوڑ په 2018 کې د اسلام آباد G10 نه اغوا شوی او بیا په افغانستان کې د دوی مړې ملاو شوی وګو کتونکو زموږ دعا ده چې الله دې زموږ د دې ملک پاکستان نه دا دهشتګردي لرې کړي او الله دې امن راولي طاهر خان داوڑ دې الله تعالی وبخي او د دوی کورنۍ ته دې الله صبر ورکړي وګو کتونکو سلمان شاه لور کې اجازه د بلې ویډیو سره به حاضرېږم د خپل ځان او چار چاپېره خلکو ډېر خیال ساتئ الله پامان.